سبالا حکیرو جنا او د پښنمی د پاره تیاریو کوي په ټول ملک سبالا حکیرو جنا الحمدلله سخ کال په ټول ملک روجا یو رنگ راغلا نو خدای پاک هم بخا د خوشاله خبره ده کچا اعلان نی اوریدل وخت د وخت لري د پښنمی د پاره تیاری وکړي په کم 15 بجې به روجا بندوي باقی نو خپل ار سړی خپل کور کې حساب وکړي چې څه ټایم تیاریږي دو بجے پاسی دری پاسی دری پاسی بہر حال پوکم پیندو بجو پورے تا تو خورا کول شئی سبالا حکی رو جلا مبارک امشا استاد جی ڈیڈی جات مبارک شا آمین آمین کاو سر تولو مرگرو تا روجا ڈیر ڈیر جات مبارک شا اس داٹے مونگا جماعت کیو چې سم رحم خلق پسرین ګوري سبا روجرا روجا ونی سي دارې استاد جمعات کې اعلان کو اوس واپس زو چې سم رحم ملګری دی روجا ټول ته ډیر ډیر جات مبارک شه او روجا ټول ونی سي سبا حکی روجرا ډیرو ملګرو ششو پنچ کې و چې سبا روجشتا یا نشتا او ذکرونه او هر څه استاد در تا ګور خپل خبره کوي په منځونو کې په دسونو کې په تراوو کې چې کم دی ختم القرآن کې په ذکر اذکار کې پابندۍ ساری سوالي او دا ماه رمضان او جرا چې دا ګورو غفلت کې تیر نشي بالکل او دور دې خطر او روزه راغله ټول ملکی اور نه روزه شو ماشاءالله استاد جی ټول چې کنه مبارک شه او الله تعالی دا مې څنګه باندې په خیر سره تیر کی او الله دې موږ باندې بیا په خیر سره واځي کوم کا سره نشته ری الله دې داږي مغفرت نصیب کی امين او چې کوم ژوند دې داږي الله عمر دراز ورکی امين امين ماشاءالله سمره خوله موسم دې باران هم وریږي سبا روزم دا بس ټول ته ډېر عزت مبارک شه استاد جی ملاړو موږ هم کوته زو زما ولاګینګ سٹارټ شو نن نه ان شاء الله ډیلی بار روزا کې ولاګ جوړو او شیر کوو با سبا وټول اورس اکټیویټیز چې سوي هغه به هم تاسو سره شیر کوو نو ډیلی ولاګینګ سٹارټ شو یو ځل بیا روزا رکھنے کی نیت و بی صومی غد نویت من شهر رمضان اور میں نے ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کی طرح پشمانے اوشو او اس جمعہ تروانی منز لم منز کا ہو دلتا جمعہ پو باندی پینزا بجے دا پتہ نشتا ساسو جمعہ کے بس ٹیم بھی دا سہر منز مونگو کو اس ہم نرے نرے پونا دا ٹولش پا دیر زیاد بارانو شو اوس چې کمی دی بس رڼا کیږي نو د مرغو اوازونه واورې ډېر ښسته هغې نه بعد به مونږ اوده شو بیا چې راپاسو بیا به نور ګپ شپ لګوو مونږ زموږ واپس راغلو اوس پهل اودو شو خوب به وکړو خوب نه بعد به راپاسو بیا به نور ګپ شپ لګوو انشاءالله ایت اورز لیټر او بالکل پان اجرې ته راغلو دا ټایم جمعات کې مونځ وکړو او شاکر بھائی اوسه ځای نه آوازونه کوي وایي چې مورا بېله ځو زه ورته یم صبر وکړه چې مېرو شو بیا به مورا بوله لاړ شو دا یې هغې ناستې ټول او موا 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 سلام علیکم جی سلام علیکم روزہ مبارک شاہ جی ڈمبے روزہ مبارک شاہ جی سفر ڈمبے روزہ مبارک شاہ جی بھائی اگر ناستے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ سب چھٹی دار سنگا چھٹی دار نندے 23 مارچ نو سرکاری چھٹی دار او چکم 23 پر مانجه پر پریټ کیږي آرمی والا پر پریټ کینو هغه په 25 مارچ باندې بتا سو ګورې نن باندې ګورې دا روزي ماتي پروګرام سیټ کو اماده ان شاء الله ډیر زر ها یو روزي ماتي پروګرام به سیټ کو دا چې نا دغه کس نست بس تا بے غم اگر زه خاګانی وایې ان شاء الله خسته پروګرام وکړو درو جی ماتي پروګرامونه هم تاسو سره شیر کوو مختلف زینو ته بزو چکم دې هغه ته 2000 روپیا سیوا ورکې او دې کاته انشاءاللہ بس گورے
زیړ ګلونه راوتی دي کنه سو چې ګور نږدې شمو ورته دا ګور ها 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 ماشاءالله ماشاءالله چلو نن بیا تاسو به مربا ورځي Oh wow. تا خیر سره زمو ټون ته اول ته کار دی دا بابا جی شب شب جمیل دی بابا جی دا بابا جی شب جمیل دی زم زتا بم ډراپ کوم ان شاء الله نو زه چی زو ښا کینه بابا جی کینه کینه A few minutes later بایک نه کوښوم بورډ بازار ته راغلم رش ډیر زیات دی مخکې هم ګورم او ویډیو هم کوم د خیره سره مازیګر مونځ مکو اوس او ټون کې هم دا ټایم دا څه ستاسو راځي ما چې سینه ترلورم دا ماشاءالله روم باندې روزا د خیره سره 13 شو مونږ زو کوړه اوس او روزه ماته کو اللهم اني لك صمت وبك امنت وعليك توكلت وعلى رزقك افطرت اے اللہ میں نے تیری خاطر روزہ رکھا اور تیرے اوپر ایمان لایا اور تجھ پر بھروسہ کیا اور تیرے رزق سے اسے کھول رہا ہوں دا خیر سره روم باندې روزہ ډیر خپل تیر شو امید لرم چې تاسو بوت نه نه ټول ولاګ کتلې وي اوس په زه ایڈیټنګ کوم او ولاګ به ایڈیټ کوم مونږه اوس افطاریو کا افطاره کې مسو خوړو افطاره کې ما چاټو خوړو پکوړه مې خوړه چاول میں خوڑا آلو میں خوڑو وخ میں خوڑا او نور سو اچار و رشتہ غم خوڑو نو تاسو سو خوڑا تاسو رات وائی او چې کوم ملګرو ټول اخر پورې بلاګ کتلی اغي ضرور کمنټ کوي چې او مونږ اخر پورې دا بلاګ کتو نو دا نیکسټ بلاګ انتظار کوو انشاء الله ډیلی ډیلی ویډیو اپلوډ کوم ګورای ښا د الله پامان